نن به وپوهیږو چې یو داسې بوټ چې د هغه قیمت 88 لک روپۍ دی خو آخر داسې خاص څه دي په دې بوټ کې. آخر سنګاپور څنګه د نړۍ تر ټولو مشهور ملک شو او یو داسې شخص چې د هغه خبره مو منله وی نو شاید نن کروڑپتی وی. نمبر 3 دا یو عام بوټ نه بلکې د نایکی د کمپنۍ سیلف لیسینګ شو دی د کوم قیمت چې 1 لک یا 2 لک نه بلکې 88 لک روپۍ دی. د دې بوټ خاصیت دا دی چې په د خپې په ورکولو سره تارونه یې خود به خود بندېږي او د دې بوټ په لاندې حصه کې سنسر لګېدلی تر څو د فشار راتللو سره هغه خپله اکټیو کیږي او تارونه یې په قرار بندېږي. نمبر 2 سنګاپور هغه ملک چې خلکو یې د خوراک لپاره هیڅ نه لرل نن څنګه د نړۍ آباد او مشهور ملک دی. په کال 1965 کې د سنګاپور سره هیڅ نه و مګر نن د ایشیا د پرمختللو هیوادونو څخه دی او د آبادولو یوازینۍ وجه یې لی کان یو دی کوم چې د سنګاپور د آبادولو لپاره ډېرې هڅې کړي چې د هغه په قانونونو کې کم مالیه کم ټیکس او آزاده سوداګري وه نو د دې له امله ډېرو خلکو هلته پانګې اچونې شروع کړې. لی کان یو څه موده وړاندې د 91 کالو په عمر کې مړ شو. نمبر 1 نن سبا د کریپټو کرنسي او بیټ کوین ډېر په چرچا کې دی او دا هر څوک پوهیږي چې هر څوک په دې کې پانګه اچونه کوي لیکن د بیټ کوین قیمت دومره دی چې عام انسانیان فکر هم نشي کولی. لیکن څه به شوي و چې یو څو کاله د مخه مو په بیټ کوین کې چې قیمت صرف $1 پانګه اچونه کړې وی مګر هغه وخت هیڅ چا اعتبار او باور نه کوله مګر هغه وخت یو شخص و چې نړیوالو ته یې ښکاره کوله چې په دې کې پانګه اچونه کوي. هو ملګرو موږ خبره کوو د جیریمي ډیوینشي په اړه. د شخص په 2008 کال کې د یوټیوب چینل د ډیوینشي J15 په نامه جوړ کو او وروسته بیا په 2014 کال کې په دې کې یو ویډیو اچوله چې ټولو ته یې وویل مهرباني وکړئ تاسو بیټ کوین واخلئ لیکن چا هم ورته پاملرنه ونه کړه او نن هغه بیټ کوین کروڑپتی دی. که تر اوسه مو زموږ چینل پښتو انفارمیشن نوی سبسکرایب کړئ نو زموږ چینل سره سبسکرایب او بیل آیکن در سره کلیک کړئ.